د متحده ایالاتو د جمهور ریاست مرستیال مایک پنس نن د شنبه په ورځ د اردن پایتخت عمان ته ورسید. ښاغلی پنس او میرمنې کارن دواړه نن په اردن کې دي. هغوی دواړه به نن د اردن له باچا عبدالله او ملکې رانیا عبدالله سره غرمنۍ وخوري. خو په عمان کې د شنبه په ورځ ډېر مظاهرچیان راټول شوي وو چې خپل سخت مخالفت د امریکا د جمهور ریاست د مرستیال له سفر سره څرګند کړي. We are here to object that موږ د مایک پنس پر سفر د اعتراض لپاره راټول شوي یو. په دې سیمه کې د امریکا د ولسمشر پر هغه فیصله چې بیت المقدس د اسرائیل یا صهیونستانو د پایتخت په توګه پیژندلی دی اعتراضونه او مظاهرې وشولې. واشنگتن اردن د اسلامي ترهګرۍ خلاف مبارزه کې خپل مهم متحد ګڼي. دغه هیواد د امریکا په مشرتابه د نړیوالو نظامي هڅو په برخه کې مهمه ونډه لرله چې د اسلامي دولت ډلې په سوریه او عراق کې ماته کړله. ښاغلی پنس د مصر د سفر په دوران کې د مصر جمهور رئیس عبدالفتاح السیسی ته وویل چې امریکا لا تر اوسه پورې هم د دوه دولتونو د حل د مسلې ملاتړ کوي. که چیرې دواړه خواوې موافقه وکړي نو ما ولسمشر السیسی ته دا خبره یاده کړله چې ولسمشر ترامپ وویل موږ به د دوه دولتونو د حل د لارې ملاتړ وکړو. زما تصور دا دی چې هغه په دې پیغام تشویق شو. د ښاغلي پنس سفر مصر ته له هغه وخت راهیسې چې ډونالډ ټرمپ ولسمشر شوی دی او بیت المقدس د اسرائیل د پلازمینې په توګه په رسمیت پیژندلی دی په ډیره لوړه کچه سفر ګڼل کیږي. د جمهور ریاست مرستیال مایک پنس درې هیوادونو ته سفر کوي او وروستی تمځای اسرائیل دی. د اسرائیل صدر اعظم نتنیاهو هغه د اسرائیل ستر او ریښتونی ملګری وباله. نن ماښام به د اسرائیل یو ریښتینی او ستر ملګری د امریکا د جمهوري ریاست مرستیال مایک پنس راورسیږي. موږ به ورسره د ولسمشر ټرمپ په هغو هڅو خبرې وکړو چې غواړي د ایران د تیری او اټومي پروګرام مخه ونیسي او په سیمه کې سوله او امنیت پر مخ بوزي. د فلسطین د ادارې مشر محمود عباس د ولسمشر ټرمپ دغه فیصله چې بیت المقدس د اسرائیل د پایتخت په توګه په رسمیت پیژني غندلې ده. د دې تمه نشته چې مایک پنس به په دې سفر کې د فلسطینیانو له مشرانو سره ملاقات وکړي. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.